اے انسانا بدګمانا لاس دې رسي تر اسمانه قدمونه د شاهانه حسلتونه پریشانه درته شین یم د خندانه نا خبر یې د خپل ځانه ته هم تکبر کوې غرور کوې ژوند دې په عیشونو په سرور کوې ته هم سینه ستره کې غر سره ډغره کې وای زه ډېر غټ سړی یم زه ښایسته یمه لالی یم علمونه وړم سیلی یم زورور لکه زمری یم ته په ځمکه داسې ګرځې په هوا هوا کې ورځې ته به وې که دا جهان ستا د لاسه دی روان واوره واوره یا کمکله ای د خاورو جوړه شکله ته د ځانه بې پروایې یوه سا یوه لحظه حقیقت دی بس همدا دی چې د خاورې نه پیدا یې هم د خاورې ته روان یې زه دې ګورم په لړزان یې تا قرآن نه دی لوستلی تا تاریخ نه دی کتلی چې له نوحه نافرمان شول د ابلیس سره دوستان شول چرته لاړل اوبو یوړل سنگ بې رحمه سپو یوړل ستا فرعون جوړې هېر شوې چې ځان ته خدای ووې شوا یې خوله له خاورو ډکه اوس هر چا د ترېنه کرکه د نمرود په یو مچکوټي شو مزغی خوټي خوټي باچایي یې بوټي بوټي اوس پرتا ده کاڼې غوټي د شداد جنت تالا شو دی په خپله هم رسوا شو ای کارون درته لا یاد دی بندیوان دی که آزاد دی د مداین زلزلې کې تلې یې غرقې شوې هغې کې ما د لوتیانو اورېدلي پاس نه پې کاڼي ورېدلي هم سمود وو دلته عاد وو ما اورېدلي چې برباد شو د سبا خلکو بک بک په اوبو کې دي نن ورک ابابیل یې راغلل سرته ابراها فیلان دي چرته بل د یمن زونواسو او مزغونه ویل خلاصو اوس یې نوم چا اورېدلی چې دریاب کله نه وړی یو کیسر او بل کیسرا څنګ ترېنه خلاصه شوه دنیا که عتباو که شیباو که ولید بن مغیراو یو وکاب بل عبدالله هم د خلف امیاو ابو جهل ابو لهب ویل یې مونږ یو د لوی نسب د اسلام لوی دښمنان وو بل یې هېڅ نه و څه کسب وایه څرنګه یادیږي وایه نوم یې چرته خیږي وی به یزید شمرس ته یاد رور یې عبید ابن زیاد ابن کاهل ابن سعد د واړو نوم شولو برباد و حجاج او جنگیز خان تیمورلن هلاکو خان نادرشاه د ایران د هټلر میکزیلین شان میسولینی لیوپولډ ایوان داسې نور غټ بادشاهان چې تیر د خپل دوران نه یې نوم شته نه یې نشان ته د دوی په مخ کې څه یې نه یې نه یې هېڅ شی نه یې بیا د ولې سور سور کېږي بیا په څه شي مغرور کېږي د انا بوتان د مات کا داسې ما وایه چې زه یم د خطا بوتان د مات کا داسې ما وایه چې زه یم د غشتا بوتان د مات کا داسې ما وایه چې زه یم د غسخا بوتان د مات کا داسې ما وایه چې زه یم دا بلها بوتان د مات کا داسې ما وایه چې زه یم نور د شکر توبې باسه وایه ښه یم چې زه څه یم ته کوې او که ته نه وې دا دنیا به وي روانه د غفلت په خوب اودی دا پتا نه ده ودانه دا به پاتې شي دستانه لکه پاتې د هر چانه ماړه دې ته خو لږ سوچ کا دې لمحې ته وکړه فکر دې خبرې ته لږ وکشه لږ مې واوره دغه ذکر چې د ژوند ډیوې دې مړې شي سترګې پټې دې چې دوې شي څوک دې خوا کې نه پرېږدي ځان سره دې نه ږدي خپل کور نه دې وباسي دوې درې اوښکې درته ساسي وایي زر تر زره یې وباسئ زر تر زره دې وباسي خپل خپلوان در پسې پاسي له خپل دره دې وباسي درنه تاو یو سپین کفن کړي بیا د خاورو کې دفن کړي عارضي دنیا نه لاړ شي پردیسي دنیا نه لاړ شي ابدي دنیا دې ګور شي هر څه پاتې درنه کور شي څو ته به یې در باندې کېږدي تا یوازې هلته پرېږدي ټول په شا درنه روان شي ستا شروع امتحان شي ستا غرور د تبو لاندې ګټې خاورې پې ورباندې ستا وجود سره دفن شي خاورې خاورې شي په من شي هلته پویه شي په ځان
نشته هیڅ په دې جهان پر ظاهر شي امتحان چې د حق دی ښه عیان دا فریب دی دا دوکا ده د څو ورځو مشغولا ده تکبر دی دړې وړې ستا غرور بیا هلته جاړي حقیقت چې ورښکاره شي حقیقت ورته معلوم شي حقیقت ورته برمن شي حقیقت ورته څرګند شي بیا وریاد شي دا بیان د ملنګ عبدالرحمن د رحمان وینا به هله در په یاد شي چې د یو تبی ته مخ او بل ته شا شي ای انسانه بدګمانه ناخبره د خپل ځانه ای انسانه بدګمانه ناخبره د خپل ځانه هر زنده چې د مردا په قبر ورشي بس د دومره نصیحت په دې دنیا بس د دومره نصیحت په دې دنیا